بندای سره اوسېږي سروي حد نه زیات ګران یو غریب سړی د پوج نه ډېر بار تا پکې څه وکتل دلته دلته م چیلي م وکتل دا غټ سروي م وکتل نو څه وایي چې ریټونه څنګه دي چیلي چې دی هغه مخامخ یو ولاړ دی هغه 15 کم یا 30 روپۍ غواړي له 50 روپۍ ورکوي دی نه ورکوي چې ګران دی او دې باندې خرچه هم زیاته راځي هغې هم ګرم نه دی نو ته به څه اخلې چیلی اخلو دوارې میلاو شي دا ورځې ډېرې دي بیا به راځي چکر به وایي او چکر مونږ دلته لنډ پاتې کېږو بجلی دومره بل راغلی دا دوه میاشتې کې چې د عوام قرباني چې ده هغې کې وشول نور قرباني به یو غریب سړی دپاره ډېره مشکله خبره ده حد نه زیاته د زمونږ حکمرانو داسې حالات جوړ کړي دي چې عوام له سهولت په بجای زلالت تیار ځای کې محمد مینون سارو چې ډېر ګران نو تاسو وکتل دلته نو څه دې پکې خوښ کړه که نه هغه مخامخ سپین چیلی په چته راغلی کوي انشاءالله غویه به اخلو خاخا نو خو ګران چې دي دا به څنګه یو غریب سړی والي بس اوس اختر کولم پکار دي سیم تیز دی خامخا به اخلي انشاءالله.